السلام علیکم ورونو. د فیسبوک پیج د قصو بابا او یوټیوب چینل د قصو بابا نه زه ستاسو ورور یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. دا نوی سیریز شروع کوم د قصو د متلونو پیسې، یعنی کم متل چې زموږ په پښتو کې مشهور وي د هغې پسې شاته چې کومه قصه وي څه د وجې هغه متل مشهور شوی، نو دا به زه تاسو ته وړاندې کوم. هر ویډیو کې به تاسو ته بیل بیل متل او د هغې پسې وروسته چې کومه قصه وي هغه به زه تاسو ته وایم. دا نننۍ قصه چې دا دغه چې دی متل چې دی دغه هغه متل دی، خلک اکثر وایي چې هلکه که په چا مې ورسره سي او که نه خو په تا خو مې ورسره سي. دا اصل کې پخوا وخت کې یو جالګری و، مایانو رانیولو والا، کبانو رانیولو والا. هغه لاړو مایانو نیولو له سیند ته. سهار ټایم کې د پلاس صرف یو ماهی راغی او نور د سهار نه والا تر مازدیګره پورې د ده په جال کې نور مایان رانغلو. دې دوران کې چې به ده کله جال ویشت او خالي به راوچت شو، نو ده به د غوسې نه په دې زوړ مای زور وکړو او وبه ویل چې که نور مې په لاس راځي و که نه خو ته خو مې رانیولی. نو دغې نه دا متل یا دا خبره مشهوره شو چې هلکه په چا مې ورسره سي او که نه خو په تا مې ورسره سي، یا پچا مې ورسره سي یا نه ته خو مې د لاس نه لاندې داسې. نو که ستاسو زموږ دا قصه خوښه شوي داسې نور قصې تاسو اورېدل غواړئ متلونو پسې چې کومې قصې وي، نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، زموږ فیسبوک پیج لایک کړئ. داسې متلونو چې تاسو قصه معلومول غواړئ یا دا داسې قصې چې تاسو اورېدلې وي، اهیر وي، فوک قصې یا د پښتو قصې، نو کمنټس کې مونږ ته ووایه. مونږ انشاءالله کوشش کوو چې ستاسو ریکویسٹ پورا کو. ڈیرا بنانا